السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو مسافرونو درشاد خاکسار یو ځلی بیا تاسو ته د اورمور نیوز افیشل د طرف نه مخاطب دی. جی ټی روډ چې کوم پل دی مین په دې سیټ کوم اجیکه مډی ته لاړ تو شوی د پداسې باندې سوکنو موړ سره طرف ته لاړ تو شوی د دغه ځای سره دلته کې د دې پل نه چې څنګه داسې تقریبا یو 50 قدم را مخکې شه دغه ځای کې یو نامعلومه لاش پروت دی چې د ټرک والو او دغه مونږ سره کوم کس چې ولاړ دی نو د ارسه په خپلو سترګو باندې وکتلو د دن لږ بیان خلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دې څه دی؟ نوم عمران دی، اوسېدونکی د چینی یم. دلته ماته موټر سایکل ډز وال د هلک ولاړو، دلته یو ټرک رالو هغه بچ کو، دې بل هم بچ کو، هغه سیټ ته کټ کو، خو ده په خپله شاتنی جوړې ته په خپله ځان ور لاړه کو. زین موقعه باندې ماته موټر سایکل ډز والی دا کوم چې دغه شو د پخپل ځان ور لړ د پخپل ځان ور لړ کړي دا ټرک والا ګناګار نه پخپل ارس کړي. او جی بل کوم کس تلته کې و په موګه باندې څنګه جی څنګه چل نوم دې څه دی؟ زما نوم کوالی دی او سیګه مې ټاباد ګل ته مل مار غړې هم گاڑی ته ولاړو مطلب ما بړخې لیتا نو دا شان دي کارو چې یو ټرک دې ځان ور لړ کولو خو ټرک والا دې ځان بچ کو. ما ورته आवाज کوم سلې ونه هو نه کنه پوي شو ما دې ز خپل کار کاوه بچي ګورم دوی ټرک را لغه ته یو ټری پایا خو که دویم ته ولاړ وو بس دا شان دي اسو شو چې دا کم ټرک ولاړ دې دا ټرک دې هم دا ټرک والا هم خلک ته بخپل دې ته ځان ورلړ جی بالکل بالکل سړی نشي مشي غونو دا ماته نشي والا خو ولې چې ایس والا دا نشه چې سوکې دا هم دا شانته نشه کړي وا نشه والا هم دا کار کوي کني صحیح سړی چر دا شان څنګه جی نشه کړي وا نشه کې وو صادره مکمل مخ نه پټ کړي ما مرتل سیټ ته شما ته موټر سایکل چړ ځوال ماته بلا خوشا خوشا بس قبر مکاوه او دا زپ کم زیو خو ته ډیر ورته په مازغو باندې وختو او ځان په خپل ور لړ کو ورته مونږ ویل کدي ټرک لاندې وړي کسه کوي په خپل ځان ور لړ کو ټرک والا هیڅ ګناه نشته. او کتون کو دغه د دې زید کسانو چې کم دلته کې موجوده دي مو کې کم گوايان دي اغه د خلی دا وینا ده تاسو لګه خوشی روره دا کم لاس چې دلته کې پروت نو دا وې د پخپل چې کم دی د کسانو د خلی دا خبره ده چې دا یو ټرک والا چې کم دی نو دا بچکو او بل ټرک ته چې کم دی بل ټرک راغو نو د اغه رستي جوړې ته د پخپل باندې ځان واچولو او دغه یو کس پکې دا خبره هم وکړل ته کې دا کسان چې کم موجوده کسان دي چې یرا مام ورته وي دغه بل زی او ملمر دلته کې په دې سټاپ باندې ولاړو دوی ما ورته وي چې لکه دا تسکه نو دوی مالې د کراکا او دوی ما ته ویل چې یرا ستا په دې کې سکار نشته دي او ټرک چې کم دی ټرک کم تاسو ته مونږ د دې کیمرې په سترګه باندې خو چې کم گاډي والے دي او څه نمبر دی د گاډي والے د کم زی نمبر دی خدا دلته کې د دې جټي روډ پل چې کم دی د جټي روډ پل سره تقریبا یو 50 قدم چر مخ کې شه نو دلته کې دلته کې د ټرک ته ځان واچولو دغه لوکیشن چې کم دی په دغه ځای باندې دا تاسو ته مخامخ دی د کیمرې په سترګه د مازغه او د ارس پراته دي پولیس والا هم موجود دي ټریپک والا هم موجود دي بل کم ټرک چې ولاړ دی نو دا غیر ډرایور خو ممکن نه ده چې هغه مونږ سره ملو شي هغه مونږ سره خبرې ترې وکړي خو دا ګاډي والا چې راغو نو وایي د ده دې رستۍ جوړې ته چې کم دی نو ده ځان ور واچولو دا په وینو باندې دا د لړلې ده نو کچیر دا یقیني خبره هم د مازغه چې کم دی نو دا په دې ټیر کې دا دین ختی دي او دا یقیني خبره هم ده چې کچره د ټرک والا غلطي وي نو دا به د ټرک والا په مخ کې باندې دې زی سره والو نو د دې ټرک نمبر چې کم دی دا دی بلوچستان نمبر دی ٹی کے ایل 956 او دا گاڑی دی خو لکه دغه د موجوده د دغه ځای چې دغه د دې خلکو کومه وینا ده نو هغه دا ده دلته کې د دې کسان موجوده د موکي گوايان چې کم دي نو د هغه دا وینا ده چې د یو ټرک خدا بچ کو دی بل ټرک والا چې کم دی دی جوړی ته چې کم دی دی مخکې جوړی ته د ځان واچولو او دا دواړه جوړی په د باندې راغی غما ظلم خراب شو او استاد چې کوم سره ولاړ دی نو وای د دا گاډی چې راتلو دوه کسانو په د باندې دلته کې دا گوایو کدل ته کې مونږ سره ولاړ دی چې ما ورته ویلو چې لکه دا تاسو کې لیونې کسنګ نو یغه مال د کرا کا چې زخپل کار کوه د دا ټرک والا چې په کم راغونو د دې رستو جوړې ته چې کم دی د خاصم دا سر چې کم دی نو ور واچولو او جوړه په دې پاسه دی رشید استاد جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. رو څنګه چلی خیر جوړ ټیک ټاک نوم دې څه دی استاد جی؟ محمد فیاض خان. د کوم زی؟ بادر کلو سنت بادر کلی دا ټرک ساسو دی. او جی
دا سو واقعیا پیښه شوه چې دا تاسو لکه هغه موکې گوایان چې کوم دی هغوی خو مونږ ته ووي خو تاسو مره لږ حقیقت بیان کوي چې څه چلو شو سر جی الله گواه دی زه سمدم را روان وم سیټ کې بل گاډی وګورئ منځ روډ دی سیټ نه دی غاړه نه ده پوه شولې د روډ هغه طرف دی که نه خپل ځکه چې دا دغه روډ کمرشل گاډی نو زم دې درمیان کې د راغر والی ما ته نه سټیرنګ اخوا واغستو دا کسان ټول گوایان دي کم کسان چې دي که نه خو لومبي ټیل نه هم ځان بچ کو اور استے جوڑے والو من سٹیر نمبر چھوے استے جوڑے بن وقت دے جوڑے تے رامن دا او جی رامن دے کل او تا سو بی بی پوچھو چھ یرا دے سڑی خود غسی حرکت کو او کنا من دے خدا سے اخر وار مات سٹیر نگم والو دے کسان او کتا ٹول لگا کسان دے ٹول بازار گوا ٹول دربان دے دی خبر گوئی کی خود لگی دا کسان دا ہم وئی چھ دا کس دا سے نشی گوندو ہا جی بس من خونو قتل من خو مدا سے اوئی تا گو دلار تا گو کنا او جی ہاں بدی کی مونگا حکومت چکم دے دا ریکویسٹ گو چ مہربانی او کئی دا کم نشیان خلق چدی پدی باندھ لک پدی کی بکے کے نظر ثانی او کئی نو مہربانی او کئی دا دسی چکم دی نو دا امید دے رب دے دغه دے پارا چ دا خواران غریبانان مزدوران چکم دی دی پلار باندھ روانی او یو سڑے چکم دے زن پخپل گاڑی تو ورچئی نو بیا خو پدی باندھ نہ گاڑی گرم شو نہ بیا باندھ ڈرائیور گرم شو پڑی رمین خپل ہوس دل خاکسر سره دی خپل ٹیم اجازت ور کئی پلو اللہ مسپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔